Assalamu alaikum, Dadi ki. Waalaikum assalam. I am a little bit دا زموږ نصیب دی لکه خور چې په دې کور کې نشانه وشته و زرڅانګي ورور ته دې چای ورکاو ما کې مرکه Rana lungai raura doran. Yara saranga. Mubarak. Mubarak, mubarak. Kala ka dooran. Mubarak. MashaAllah, ye nishana baza di. Chiya un bhi lungi dar saulaan niche. Aur thol doori lagao na dekha. Ya bhi doori chiri lakom gar da doori khudi bhi aabazi. Zindar saulaan. Chiya di ya dekha. Allah, Allah, Allah. Chiri na wans bhi chiri je. Biasa kisa da yara khair di. دغال دې څه چې څه خو دې ډوډۍ آی دې ګونه تا نه ولدل ډوډۍ به اوخره بیا به ولاړ شي یار ډوډۍ دې وتا ته در پاتې زسم یته چیر دې از ما په خیال تا غره سارنګ په لنګی نیت بس زه خود نه يم خوړل یار دې و په زې بد وی لنګی در ما ما ته و دې وای از ما لنګی دې و سارنګ تور وتړي ما په خیال ما خوده سارنگ په توفک کې سخندل تو خو یې ډیر ښه نشانه باز توفک دې ماته درې معلومی دی یار خدای به خیر کی یار بل لواته به نشانه بازی بل لواته به شپې ورځ واو واو توفک هم تارا خوش کی وس سخندم را باندې وې راځه راځه لا جه تر راځه راځه Assalamu alaikum. Badar alaikum salam. Jamil Khan, akhda idira wa akhda. Changa shakani wak. Shen.
شایه بادار دا بی اکشنائی بچائی دینا یو دوا خورتا وکا چی دوار سابی سی شاکر شبا چائی دی خدای ماره ادا غرد اکلی فیصله دیور وکا او چوک خوبا نی در سزایر سوی یا بادار داشی راسه خوشحاله او داشی راسه خوشحاله او چه کم چه امزر اطلم یو پینزر سونه ام پا گاڑی کرا واچو مالا لکه نیغ وارم داگا ولیا خوزی اخپل بادار لا داگا پا لنگار که وریا لکه بادار کستا اجازه ای حالک برواس هم اگه پسون پا گاڑی کی اپسون ورا ولی دل تاسا لنگار لا ویلینا شاکر تو سوزو ہے اخداری سر اب سنرا والا لگا سیدہ بابا ورد دیر شکار اس جامیر خان جی لکا چی دا جون پستون رو دیر بختی ہے بادار ایستا پیرا ناند چی اولا سیرا تڑی لیستا او خوات برای لکا یہ نچکل راسم داستا لازم اچکم آئی ملا اوز پا نصیب لی شبادا کستا اجازه ای نوزو بلارسی نسیت لی ولی نن با لما سر دلنگر گولا خوری بیا بزی جار زیزی پا مخدش ولی پا دوار استرگو بادا پا دوار استرگو تب ولی سر نخلاصه
يوسف خان صرف وصف زليخا دي. بس ما رحتوا يوسف خان ده زليخا مينة ده ويني بشان زما ده بدن برقو كي برلاوي طب طب وما ده تمانا ساتي ماما
ورا چیز مور برخه یره نکیشه یا یاستی کوله خیاولم او د بابک برخه بجلا را وړي ګور کور کراله اغد اغد جلیبی د را وړلې ماشاءالله ماشاءالله ورک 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 دوله خله په خوجا کې شدی ګرد یو خري شدی اوه خدای خوریکی دا وبدی ولی په پاشله ودی بیرو باران کړه نو د کله سارنګا خدای با باران وکي اشزه له خطا خو خلور خوژک او زب مخلصې ورکو دا ورکز ما بچان وریک ها ماشاءالله ماشاءالله خوشکارک ډیر شسته ده ډیر شسته ده بچی دا سینا ما تراکا خوریکی وسه ګرد کورشکار کړه نه دا صدې ورس ګرد کورشکار دادا لاډو اوس ما وار دی
بعدي و زليخا هم ده سر ملگري سوا و ساقه دوا بياو كي شابج ما بچان لا دولا دنگا سواري لا دولا دنگا سواري لا دو كوندا دا ميرا واري لا دو كوندا دا ميرا واري دا اسمان خري و بغواري دا اسمان خري و بغواري شنو والا را په یاد کی ستا په یاد خوره کبل اډو پلاس کې د مخه بوزه د انجونو سره روان ولم رزا رزا شربانو بچه خدای در راوله رزا علیکم سلام علیکم سلام خدا در راوله شربانو بچه تا ولی زحمتو کی دخوز ما کارو دستاو د کاکا ډوډۍ مهربانی کاکا دستاو د خوشی شړم به ما خپل په لاس غړه کا شربلې ده کوچی هم پر پراته دي دغ دی وی ګور دا خو ډیر یا یا ډیر خوندور دی ډیر زبرست دی شربانو بچی ته ولې رااله خو ما ګلجان دراستول د پټو وډې شړم به راوړې کاکا مورخی وهلې چې ته ولاړس دا شړم به وډې یم یوسا اور داغه خو غوړی اور برم راوړه په کور کې غوړی او برګ سر نستا ګلجان جی جی خان جی شربانو بچی سه هر شی غوړی برد پانی دی هر شی سه غوړی بس ورک شربانو بچی دا شیان سی دا واقس دا سی دا کورتا بلاش زویا سما دا کاکا رازا رازا بچی رازا رازا وقت بچی ما شاء الله دیر شه نیک بچی دا خدای دی بخت ګر د حساب را زویر سو د حساب د خلکو پیسې خو ولیکم جانانا لا بچا در اول جو څنګه دوران شي تقریبا شجوره تر جان څنګه رام ملک چارګول دم راوستي د در سره رضا رضا لام راول د زمږ غریب خانه ته را لا جوړ پته شه رضی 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 څه ویښ ناسو ملک جانانا نو چې زه ورنم دا غن با هله ته مو توه دی واز نو ما هله ته دا غوړ ته دا غفر ما ګرځول ته کښېنه ملک جانانه دلته کښېنه ملک چرګوله ته هم کښېنه نورانه فکر مه کوه ملک جانانه ستا یې کور ودان او خو ماته معلومه ده ښه ځوانتبی ته انسان خو یې نو ماته دا اندازه راکوله چې یاره ته به راځې ملک زما پلار دی زه ښه پېژنم ملک جانانه ستارنګ انسان لاس چې د دوران په اوږه پروت دی نو دوران به په هر چا زړه ور ورځي اشه دوران جانه زما تاسې یو ضروري کار دی امر کوم ملک جانانه دوران ستا څه خدمت کولی سي بیا دا به د دوران بخت دی دورانه دا پیسې واخه ملک چارګل ته شه تپنچره پیدا کړه
دام چی کاری دی؟ یاره شه شایی بچی پیسی شه زبردست شایی توپنچه بورتا پیدا کما ملک چرگول داغا یوه توپنچه زما خوم دیده شادی که یا دانه دا توپنچه ده تیو گوره که پو پیدل یه تا تبم اندازه درک تیو گوره یو عجب و نشانه ده السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مسیزو په خیر را لې خیر اوسه خیر د نصیب صدا او ګره بابک ستاده پاره مې سویان شکار کړی دی زه خبرم چې تاسو سویان ډیر خوش دي ای سویان دی و بابک وی خدای ای سویان دی بیا د کوم پیدا بابک دا زه په غر کې ګرځدم نه ابابره مسترګې پرو مشته ده نو زه مرته په دې سمال ولا کبلار سي درا غوچې زه تاسو خپل د بابک درغاش لاندې نه کړ دا خودی نزوی دیر شکار وکی خوری کی؟ چی ریه؟ یو گلاس او با خوراوڑا هرک می دهی وچی دهی زلیخا او با خوراوڑا تجای دیز هلا نو دا وای دا زگر دا پارا دیر شدی دا دی یخنی دا ما موردیل دی بابا که چی شای یخنی تور مرچ پریه تور مرچ پریه او بیا بلا خبر در تو خوری کی بابا که وا خوری کی باور وکړه زه ډېر تږی وم ها ته دا ټوپکو دا پتک واخلې ځای را وځړوه نور به مجلس به نو بیا سره کوه تا څه ویل بابکه نو ما ویلې و نو ما ویلې تا ویل چې تور مرچ پر واچېش بیا نور خوند کوي هو بابکه او چی پوخی زلیخا کی سنگ زلیخا بچی خوش دیدا سماش کار کما دی ستاش کار ش ش ش ش نو ته په دیر اس خو به دی دا څنګه کېدل سی چې سارنګ د ښکارو کې خپل خوره کې هیر سی ستاش کار ما د باندې شي دی د باندې سارنګ مسخره مکوا بابا کوی بسره مکو ستاش کار می ژوندۍ نی ورې دی اوس یو غړ اوس زدل راوړم شدی لا راوړ دستی راوړ درې بیغه مسی هغه دی ګور اوس دې راوړی وا وا دا اخره کی دا زرک می ژوندۍ ستاده پاره نی ورې دی ها دا خلک دې زبردست زرک داس ما ده پاره او خوری کی بالکل ستا ده پاره دا سیناریو ولې درس غره په سر سره خستی په ډیره خواري می ژوند دی ونی وی بیا می څوک بابک بیا ولاړم بازار کپس می ولرانی کپس کی می واچا وی مال خورک بنو کپس د کم پیدا کی خوری کی ته اوس داسې وک ته خوشی خواړه ورکوه دای بلک دوتی دا رقم ناری درته وی او ته به خپل کور کار ورته کار ورته او خپل بابا له بچی دی شیخنی په خکه د سویغه بابک دا سویان خو ما په غری کې لړ کړی دی زه بوز دی وکم د پوسټ به وکاجم خوره کبه شش اور وازم په خکه تور مرج به مرواچی نو نو د دې کارت انو همت پرو بس بلا همت پرو بلا اشه بچی یو خبر درته و و په کم کور کې چې زر کراشي هغه کور کې اثر هیڅ کله نه راځي د دې په ډیر خیال ساتي خدمت به کوي شدی ورسه لیونی موږ دې ایران کلوچې ولې خوا بدې ده سمرانه السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم جان خو ملک جانان سره د ملک چارګل زموږ غریبانو ټکانی ته راغلی دي ته په دې وکی چته بدلې خپل غپو وکي د ملک جانان سره ززم چای د سیدر تر تاسو عمر را لمه شه جې چای راوړه دا سی معلومی جی لکه جیب دی گرم دی بخار جیب می گرم دی لاسونه میم گرم دی تو خو گټه یواری ما ځ خبرې درا خسته دي
خو پایو خشم بنه ای ایو خبر تا وکم که دی خوانه بدیشی وای بخاره سی دیزلو غواری اگره توه پایو پلار دیوانه تکه در کهی که دقای گرزه پیسی پلار در کهی ما خواهر دلی دی چه تا تا پلار یواری پیم ندر کهی دا پلار گرته زما گرته ده تی ولی فکر که داری چکا ما خواهر دلی دی چه تا تا پلار یواری پیم ندر کهی دا گرد تقلا که دل تا چکانی تا روڑی چارگولا That's okay. What is it? Charbala, na. Yeah, that's right. Yeah, yeah. زرا زرا زت سپیش دوروره چی دنیا دی پسر را خسته ده خیر یار تا ما تا داو وای چی دا ملک جانان تارا خوشتی دلتا ملک جانان ما چه کاوی ورور پخپل را غلیو دا دا دوران تکانه دوروره چوک بزی چوک برازی دا حال دی حال تا دی ملک جانان مش سره پا چکک شه نوی اخپل دی زان شاعت کی بلاره او اتلی پیسې خو دې ګټلې وای پروا نه لري نو دا د لغازي خبرو چا اجازت ور کړی چې دی بار بار کوي لغازي خبرې و تاته وکې عدال نو و چاته وکړې د اسمانه بل څوک رالی سبا کې موږ ستا په ټکانه کې څه په وکړه یا م بېعزت کړه بیا به ګیله زما سره نه کوې زه در سه ولاړم یاره پایو دا د دوران ټکانه ده او د دوران دنیا شناخته ده اوس نو ستا ملګرتیا په خپل ځای ستا دپاره خو زه دا خپله ټکانه په دا خلکو نسم بندولی بچا عجبه ښه سړی یم په خدای ریکی دا د یخنی ګلاس ما ته هم راکه استاد پر ښکار پسې دونه ستړی سم په غرو کې مې منډې وهلې دي دا سینه مې دې تخته ده رایک وا الله دې شاد او آباد کا څه شایسته خوشبوې ده وا بابک تور مرچ ډېر مرچ وهلې دي خود دې په دغه کې دي بابک ته دا یخنی تمامه کا کدی نور زره ورته کېدی ورته وای نور بدل راوړي او نو په دا یو خو گزاره نه کی خوره کی جرسا اکه دغ را واغه کنه زه وچه ډوډۍ خورم الک وای وګره په تلوار نه خورل کیږي بیا ستا د شکار خوښه یو څه وخت خو اخلي ابکه دې استرډم د لوج د لاسم په دانس کې مژه کانسر ګرځي یو خورځي کسر نو بیا دا کندرای وخ لیس صبر وکه ورځه بابکه دادی کتخ پخسو اوسی مازی خوندو گورا بسم الله الرحمن الرحیم خوری که دستا دلاز پخلی تخو زما دو بابک سترگی خطیبی ماشالله وا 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 اللہ دی شادو آباد که یو خبر دتو خودی وک بابک دا زلیخا که وادس والا بیا بزو تچکو کله لوج به مرسو څوک بیره له بخي بابا کو خدای مې ربانه دي هغه دې نه دا وردلی چې یو در وترل سي نسل در اخلاصيږي تاسو په اسانه زده د کور نه زم اول به سارنګ وعده کړي اوس ورګه جواب خو لکه زه خپل په ژوند خپل په ښکار او خپل په ژوند کې ډیر خوشاله ما د دې جنجالو څخه لیرې ساتم سارنګا چیزا پا دیکور کی نیام
بیا بار مان گئے اس لزما خبر و منا خپل کور جوڑ کا بابک بام باسرت وی پا خبر پوست وی از وی داد بابا در لاسو مرسی جی خان جی جی خان جی دکھوں بیت تو وچ سا گردی وچ سا مالے مئیش در شدی والی خان جی شیربانو بچی پر دیر نازر آوڑے سو اکم ترستونی بنا تیرے جی کو خدای را سرک کری شیربانو خان جی سنگستا خوش ہے خان جی زبا دا سوکم دا شنوبے بدل تک شیدم زبا موزوکم بیا براسم شنوبے سر روڑی اخرم شادی خان جی استا اجازت دی خان جی منشی جی خان جی سر رازا تو پکر مکو خان جی اب دست لرم بس موس کو بہتر آزم ٹھیک سو ملک صاحب خیر او تا څوک راستولی او زه یې راغوښتی وم هو ما تا ته دا ویل چې دا ستا ټیکانه څه دپاره ده دنیا نو پراندې په ځان خوړه کړي او دنیا مال راځي او ما ته وایي ملک صاحب ټیکانه خو نو ما په کلي کې نه ده ملک صاحب ټیکانه خو د کلي څخه ډېره لرې ده او بل هلته خو یاران راځي کښېني یو چای پیاله سره کوو بل خدا سی دغه نه دی ملک صاحب زموږ هم دروزی یو اډه ده یو زړه توپانچه خرڅه کړې رانیولې دغه ستا مزدور تورک هم راځي گای گای یو چای پیاله راسره کوي او بل دا د لوفرانو خبره چې ته کوې زما په خیال ته پایو دا شی ملک صاحب ته یقین وکړه د دا پایو څه زه په خپله تر دا ځایه په خدای که ما څوک پسې استولی دي دی خپل راسه زن نزین خلاصی جم ملک صاحب څه مطلب ما سره نو څه خلاص ملک صاحب دا خو نو تر ما تشه په خبرې دا د کلي په حالات وایې جلندر اکا دی که پایو دی که یوسف خان دی د دې چې کومې کیسې دي په دې خو ستا سر خلاص دی او بل چا لور چا ته په سیزنی کې ورکړې ده چا چا ته نه ده ورکړې ملک صاحب زه څه کوم زه څه کار په لرم د دوی چې څه لاره ورکه سي بس زه ښه ورمعلوم یم دغه دی دوران ګوتې په ما پاکوي ملک صاحب ته یقین وکړه دا اوس چې هم زه را روان وم دغه وظیفه مې کوله تسپی مې په لاس کې ویشتا ته راتلم زه دوی څه کوم خو بس زه درته وایم چې د نن بعد ټیکانه مکانه کې ختم کړه پوه شوې ملک صاحب دا ته زما سره ډېره زیاتي کوې